مبارک مجلس د حفاظ عظام ناظر اخوان و حضرات د دې د والدین اغي موجودگی دایو چمک دی انشاءالله یو بل ورځ د ډیر اهم چې د قیامت ورځ نن ورته دی دستار فضیلت پسرای او پرد قیامت با الله د دې بچو پلار تا مور تا قل بسوال داه تاج من نور یوم القیامه سردار دو جهان فرمای مور پلار تا به تاج پسر کریشی داسې تاج بنی چې جماعت کې شل کسان ناسي او په میدان کې ګڼ کسان ناسي نه نه یو لاک سلیری زر پیغمبران بئی د آدم علیہ السلام نواخله تر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې او دا اول اسمان د دویم دریم سلورم پنځم دا ټول ملائک بغیر چا پیر دی صفونه او په هغه ټیم کې با د دې ماشوم بچی چې د الله رضا لپاره دا کتاب دا پیاد کړی وي خدمت یې کړی وي او غم پی ایمانو د دم پی ایمانو ګوره پلار به مو ایمانی کی ایمانی نی ګوره دا په دې باندې نه خلاصیږي دی نه نشي خلاصولی چې ایمان دې د پلار نی کنه که تسل د حافظ قران شي کنه ته پلار نشي خلاصولی مور نشي خلاصولی پلار به خپل ایمان وړي ته به خپل ایمان وړي قران ویلی اصل انسان الا ما سعا انسان د پاره نشته مګر هغه چې د سعی کړي دینه مراد سعی ایمانی ده عملي کیدی شي چې تا ته دوی قران در وبخي ثواب در رسي سبحان الله وی در رسي خو که دا کلمه دې په آخر کې نه ویلې او مسلمان د دنیا نه نه تللی یهودی لاړی عیسائی لاړی قادیانی لاړی پرویزی او بیکار انسان د دین اسلام دشمن لاړی تباه و برباد شو الله دې مونږ او تاسو حفاظت کې وساتي دا چې خلق شتا د مسلمانانو په صف کې دي په مانځه کې ولاړ دي جنازه کې ولاړ دي هلکه ګیره پرېږده تا نبی بابا لیکلی دي دی وسې مړه ګیره خو د چیلې ګیره وي نو دا ګیره چا پرېښې ده تا خو د محمد رسول الله سم توهین خدای ته وګوره دا قرآن دې باندې ګوره عمل پکار دی پرون نابل روز البانیا کې یو سړی عیسائی دی هغه عیسائی ځمکه کنه یو ځان له آبادی او کور جوړی هغه چې کوم دی کله ځمکه وکنستا یره پاره کې یو ښکلی مسلمان بنده پروت الله کولی شکل مکمل بدن لاش او پسینه دې د قران پروتو خدای خبر چې دا کوم زمانه و ورکوټه قران ور پس خلق راضي چې دا مونږ راکا قران محفوظ ابدن محفوظ اصول عیسایان خاندان چې فورنی کلمه وی چې لا اله الا الله محمد رسول دا ګوره قران خدای ته وګوره ډیر لوی عظیم رحمان الله کړی دی چې دوی دا فی قران شي ته د خدای ډیر فرمان بردار شه سرکشي پرېدا گناہونه پرېدا جرایم پرېدا تحفظ قران پلارو کړې دي پر د قیامت به تا ته تاج په سر ولشي دا بچي ستا به عمل ډېر خرابي زموږ عملونه څه عملونه دي مړه زموږ یو عمل داسې نه دی چې هغه مونږ د دربار خداوندي قابل وګڼو خو آخر دا کلمه م ویلی چې لا اله الا الله محمد رسول خدای دې په دې ټینګ کړي څنګه چې دا قاری دی رحمان صاحب وی چې حقیقت داري یعقوب علیه السلام سره د خپل بچی ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الهك و اله ابائك ابراهيم و اسماعيل و هغه عبادت به هغه چا کو چې ستا د پلار رب دی دا
ډیر اهم عقیده ده چې دې باندې خدای نه مرګ واړه اگر ایمان بل به ګور سلامت به برم آفرین بادی برین همت مردانه ما کچره قبر تمرونه ایمان یوړو کنا بس سالم به بچ به امانت بدل حد په منځ کې پروت وي چا چې ځان کو امانت په دا دنیا دا خو پریدا چې قران دې بچی په ناظرم ختم کو ناظرم پریدا پړم به ورځ راغی استاد محترم تکي ناسو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مونږ استاد په ایمان دي وخيري پیغمبر دي ان المعلم اذا قال للسبي قل بسم الله الرحمن الرحيم قول ويا بسم الله الرحمن الرحيم ويا الله رب العالمين دا ماشوم دا مور پلار دا استاد محترم دا قران و تقول دي دا ټول سرور کسان الله دا اور دا جهنم نه خدا دی قران دې وی عزت دی حضرت خالد بن ولید صاحب تا مجوسیان وئی چمونتا د اسلام حقانیت خو ته چې اسلام یو حق دین یو حق مذهب دی وی مال زهر روړل د زهر پیاله ولا خطرناک زهر روړل او هغه بسم الله الرحمن الرحیم هغه زهر پیاله اوس کلا یقین په خدای کو یو پټی اثر پیونو کو اغیت بالکل ټول ومن چې حقیقت د اسلام یو حق دین دی دومره حق قران تاسو له الله درکړي تفسیر یعقوب چرخی رحمت الله علیه فرمایي چې کله مسلمان بندا بسم الله الرحمن الرحیم وی دی کې درې نومونه د الله دی یو اسم ذات الله دی بل رحمان او رحیم صفات نومونه دي لکه د خپل رب په دریو زر نومونه باندې یاد کړه جنت کې سلور ولی دي لومبه ولا دا بسم الله د میمنا دویمه ولا د الله دا اخیری حرفنا د رحمان د نوننا د رحیم د میمنا دا سلور وان وای چا چې په اخلاص او د ایمان په حالت کې بسم الله الرحمن الرحیم وی دی بدا پیو دا ابو او د شرابو د شاتو د ولینا وتعالوا بن خوراک نصیب کوي الله دې مدغه نصیب کوي افغانی سے وہی کدا دنیا تمام نعمتوں راوڑے ہو گلا شربت تے جوڑ کے نہ چونشی ہر قسم میں وہ پکی ہوئی او داخرت یو گٹ او بدے اس کو دا بقی کی چھ دنیا دا سن نعمتوں دی دا بیکار دی اللہ یو نمونہ را لے گلا دل تلا نعمتوں دی استعمال کا دا خدای دا نعمت شکریہ دا کا او بزرگ داس یا شکریہ ادا کی شکر نعمت ہائے تو چندان کی نعمت ہائے تو عذر معصیت ہائے ما چندان کی معصیت ہائے ما خدایا دوم را عذرنا تخپل گناہوں پیش کوم لکه چسو نمی کڑی دی مونږ کم اندام گناہ نہ کرے او خدایا دون نعمتونه چې راکړي د هر نعمت شکریا ادا کوم زه خو پیژنم امنا دې نعمتونه تاسو مونږ نه پیژنو د جمعه کې چې ناز دې نعمت دې او دې مشه قران اورې دې نعمت دې د خپل بچي حافظان بی ګنا بچي دې استادانو ته ناسي دا د اولیاء درې صفاتونه ماشومانو کې اولیاء الله ته جاړي ډېر ماشومان مکسر پنه خبره باندې جاړي لو چس صفات نن خدای مو افتر افتر ګلو وخت نه راځي او قران دون قیمت دي من بکا من خشت الله حرم الله علی النار چا چې الله دې روجل الله په اور د جهنم حرام وي بل به کینی زرو نه دي ستا زما خو په دې زاړو شو په دې کینو بغزونو کې سب کې ولاړ ظالم او سړی نس پاکي عالم ته نه صفاکي کروڑ ته نه صفاکي گوندی ته نه صفاکي دا ما شومان بکینی دی اوز بدا غلطا جکڑاو کی بیاوال تناس دا صفات زان کی پیدا کے ما شومان وان رحم کوئے مشران قدر کوئے دالیمان احترام کوئے ملم يرحم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا ملم لم يرحم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا او ولم يبجل عالمنا فليس منا
زمون د عالمانو احترام ونه کړو د زمون سره تعلق ډیر نشته نو خبرونو دادا ډیر مبارک مجلس سي دا ماشومان استاذ بچي دا ډیر خوش قسمت هي په دې اداره کې په نور ادارو اسلامي کې عالمان دا کوشش کوي چې اولاد صالح شي ان شاء الله دا بچی نیکان شي دا آینده زمانی عمده مشرانی خدای دې موږ او تاسو ټول په دې باندې عمل کوونکي مقرروي بعض یې علم وکړي علم وکړي هېڅ عمل ورباندې نه کړي لکه طفل هسې لوبې په کتاب کړي هغه مه کوه رحمان بابا وایي په کتاب په شان دې ماشومان لوبې مه کوه کم علم چې وکړي عمل پرې وکړه موږ او تاسو کې وروره عمل ډېر کم شوی دی وینا والا خو هر سړی لګیا دی علم دونه ضروری دی لکه څنګه نیر لپاره اوبه ضروری دی د بوټي لپاره میوه ضروری ده چې که بوټي کې میوه نیسو کې څه کوي که میخه کې چې پېنی اتباله قصاب لبه دي دقسې دا انسان بیا خصوصا مسلمان اشرف المخلوقات دی نمبر ایک وحی چې الله کړی دا وایي محمد رسول الله سلام غار حرا کې دی اقرا بسم ربك الذي خلق قولوا لبنوم درخبل يعني بسم الله الرحمن الرحيم ويا آغا ربو آغا ذات چه دا طول مخلوقات پیدا کری اسمانو نازمکی کائنات نور سپگمه او بیا فورن خلق الانسان من علق دا انسان اشرف المخلوقات دی دا یو ډیر عزتمند دی دا مې پیدا کړ د پرمشوي وینې نه وړاندې عنصر و غذا وه بیا د هغې نطفه جوړه شوه بیا د هغې نه وړاندې خوره وه او دې نه چې کله بیا ښکلی انسان جوړ شو درمیانه حال یې الله ذکر کړ بیا د هغې نه پس ټوکړه د غوښې شوه او بیا د هغې نه پس چې کوم دی ښکلی انسان روح پکې واچول شو ښکلی اندامونه ورله جوړ کړی شو تو اوس ووایه دا نطفه څومره بیکاره شی دی الم نخلقکم من ماء مهین یو بیکاره شی نه مونږ تاسو نیه پیدا کړی هغه خدای چې څومره بهترین عزت یې درله درکو بیا الله وی اقرا وربک الاکرم نوړاندې زبانی تعلیم شو دی بلکې قلمی تعلیم شو دام ذکر شو ذکر قلم دام یو اهم د علم یو ذریعہ دا الله بغیر دین هم الله علم ورکی لکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بغیر دین الله او دغه د قلم په ذریعہ نمبر ایک قلم دا فرش دا الله دی چې تقدیر یو لیکو بیا دا فرشتو دی دا ټول لیکل کوي او بیا قلم انسان له الله یو شرافت ورکړی دی دی باندې علوم دی اخکار کوي خپل خپل مسائل دا د قران او د حدیث دا قلم چې دا مسائل ګوري کله به جړی او کله به دغه کوي ډېر عجیبه برکات دي په خدای باور کا کتاب په صحیح طریقې سره لقمت کې دې قلم برکات وکتل ته به د خپل رب نه ما سوا د بل چا تعلق قائم نه کړي خپل خدای به منې چې څه رحمونه په موږ کړي ستا رب ډېر کریم دی څه سنات یې سره نه دي کړي نه مانې خدای نه مانې عبدالرحمن صاحب وایي ما وی کل جهان ته شا تا ته مې مخ کو تا وی کل جهان ته مخ ما ته دې شا کړه انسانا ما خو په کل کائنات کې ته عزت مل کې نور ستا په خدمت کې لګیا دی ابرو بادو و مخور شاید فلک در کارن تان دوانی با کفاری با غفلت نخوری تا گوری نور سپوگ میں هر سوریه ستا په خدمت کې لګیا دی انسانا مانا مغافل کې زان بغر کی دا خدای سے شکولی کدا کل دنیا دا اولیاء و بزرگان و دا پیغمبران و شان رونا پاکم شی پیغمبران پا کل کائنات کی دا پیغمبر عمرہ پاک خلق نشتا نن مونږ او تاسو د خدای شان نه پیژنو د رسول الله نه پیژنو د قران نه پیژنو لږ وسه شي قران دل سکرولي سم شي کنه مکه مړه دي قران خاطر وکړه قران لته ورکی قران وګورځي چا چې د قران بي عزتي وکړ د باندې په دغه ټیم خدای طلاق شو دا کافر دی خدای ته وګوره ګور وسه کو خو نه مکه
پار سوردی د کلمی با احترام کے ننمگا چی غصہ کرا جو عرص کرو غصہ با دے کانٹرول ساتی نو خبر نو دادا چی دا قرآن دیر لوی عظیم معجزات جناب محمد رسول اللہ سلام کچھ کل دے معنی صحیح عمل کون کی پاتے نشی دا الفاظ بلار شی او برا با اسمان تخیجی عرش مولا تبذی لہو دویون کا دویون نحلو عمر بن العاص سے وی دا سی آواز بھی لکھا دا شاتو مچے اولاد بشی فریاد بکی ربتا یا اللہ اسی خو میں بعد خلق لولی را لولی لکہ چھے ہر قسمہ مجلس کے اوری دیشی ایک بار سنایا جاتا ہوں سو بار اولایا جاتا ہوں یو در خو میں خلق ووری کو سلزل میں خفا کئی حل تا قرآن ووری او بیاد قرآن دشمنی واقع دشمنی کی دا سنگوری دل بیا مون نکے بیا روجہ ٹھیک نہ دا بیا دا شکل ٹھیک نہ دی لباس سے خلاف تیلا پیغمبر علیہ السلام نہ گناہون تا خپل گناہون تا گناہون وے مونگنو ٹول غرقابیو و گناہ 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 دعوت موچے دا بلکل دا خکم و دا روالی و دا خدی شیطان خوبت دا فرق پکے ہو انہوں نے خواہم اولا کا کال دا غمر عابد نو اولا کا کال عبادت کرے خدای تدا در الفاظ دی انا خیر من ہو خدای وطیف سجدہو کا دیو عزت بہترم یو انا ایزان کی راوت دانان یا ایزان نو باسے خدای تو گردان تا موچے دیم شیطان تا چاوی نصیت را تو کا وطی دو چاہ تا نصیت خود دنو خلا گمراہن کم وی بس ذات دا یو خبر کم چی دا سی مو ہے چی زیما دا سی با شیل کا چی زیما تو گورا ولا کا کال عبادت پرشتو پٹھالا کی تاوس الملائکہ بیوی معرف القرآن کی کلی دون عزت مندو عارفو خپوی دا خدای صفات و دا معلومو باوجود دا دی چی فخر جنک رجیبو دا شل رتن شوی ام اللہ تسوالو نکی واللہ منی آپ پتہ ہوتا ہے چی خدای پاک دخپل لگن دی آرسی دا طول پکی صفات خو یو صفت پکنو عشق پکنو محبت پکنو کدھا کدھا اللہ منوی چواتا ہے چی سجدو کبت بس سجدی تکول محبت دیتا وی اس مانا سب سرا ستاس کو منی دا پلارانو دا دا با احترام کئی چی منی دا با مانا سب دا با کندر کئی نو خدای تو گور دا مینا دا خدای و رسول سی مینا دا پا خوانے مینا دا بلال تو گور چا سومنان لے وانے مینا دا عجیبا مینا دا اخیرے ٹیمے دے بی بی پا جڑا شوا ولی جاڑی واحوزنا دیر دا غم ٹیم دے خوان میں وفات کی گی وطی واتر با دیر دا خوشا لے ٹیم دے غدن نلقل احبت محمد و حضبا سباب دا ملاقات کی جنائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او صحابہ کرام و سرہ دا قرآن اللہ دے حفاظتی موارغ شئینا نحن نزلنا ذکرہ و انا لہو لحافظون یو دا جرمن والا دا کل دنیا نسلویغ ذرن اس خیرہ جمکلی تمام قرآن شریفون دا ہر دے و دا ہر ملک و دا ہر وقت چوے قتل یو حرفم پکی الحمدللہ فرق اوک پر اگر رو نبیستو اللہ رب العالمین دا مستاس دے کلام سر محبت پیدا کی رقت عینا شوقا ولتعب طرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي.